دا ځل سړی را جیبټو کا هوا وکړه د ارواخات ریاست تسنیم سے پدې شعرونو باندې غنی ملنګ ته بلنه ورکو چې هغه راشي او زمونږ سره خپل شعرونه شریک کړي. ستاسو د لاسونو په پړکا کې راځي غنی ملنګ. یو کتاب راز ده وی مړی مړی یار مې غیرتی خوښ وي مړی یار مې غیرتی خوښ وي خیر که غنم رنگ تور سوی رنگی وي مړی یار مې غیرتی خوښ وي خیر که غنم رنگ تور سوی رنگی وي او هاغه ملنګ نه یم چې خیر غواړم هاغه ملنګ نه یم چې خیر غواړم زه هاغه ملنګ یم چې قلنګی وي. غزل دے جگم شمل د شملور یما جگم شمل د شملور یما یما ز پختون په هر چا بر یما او نور قامون اشتا سوق ورته هیڅ نه وای نور قامون اشتا سوق ورته هیڅ نه وای وجن زکما ز متبر یما او غواړه مته حق نو په ما تور لګی غواړه مته حق نو په ما تور لګی غواړه مته حق نو دیشتګر یما او توري د تاریخ زلان گوالرم توري د تاریخ زلان گوالرم یم امن پرس کله د شر یما او تسوی اغیار روغ بندرومی تسوی اغیار روغ بندرومی زخور علوی شوی پسنگر یما تسوی اغیار روغ بندرومی زخور علوی شوی پسنگر یما او خپل ور سره مل دی دا دومنا گل سے خپل ور سره مل دی دا دومنا زک در پ لر او بر یما او ننګ لرم پت لرم غیرت لرم ننګ لرم پت لرم غیرت لرم دا می دی فطرت مین پنر یما او یما به خوشاله هل غنی ملنګ یما به خوشاله هل غنی ملنګ کله چې یو موټه یو لخر یما ډیر مننه.